دا غرونه مې د خاورې د ملي جرأت ګواه دي جنډه په کامراني د سکندر نه ده ولاړه او دا یو شعر دی ټولو طالب علمانو ته ډالۍ کوم چې دنیا چې دا نو دا د قلم سوکي ته اړم ده دنیا چې ده نو دا د قلم سوکي ته اړم ده دنیا ګوره د هیڅ شي په ښکر نه ده ولاړه دنیا چې ده نو دا د قلم سوکي ته اړم ده دنیا ګوره د هیڅ شي په ښکر نه ده ولاړه په خوب کې ځان یوازې د شیشې په پریم کې وینم په خوب کې ځان یوازې د شیشې په پریم کې وینم هغه را سره څنګه په پس منظر نه ده ولاړه په خوب کې ځان یوازې د شیشې په پریم کې وینم هغه را سره څنګه په پس منظر نه ده ولاړه یو چا راته ویل یو چا وی چې شماله د خبرو نه دي زار شم یو چا وی چې شماله د خبرو نه دي زار شم خو ګیره دی په شره برابر نه ده ولاړه یو چا وی چې شماله د خبرو نه دي زار شم خو ګیره دی په شره برابر نه ده ولاړه یو دو شیرونه غزل نه دي چې ستا په نظر کې که ډانده ته او که ستار وهمه ستا په نظر کې که ډانده ته او که ستار وهمه زه بني آدم یم خپل تکمیل طرف ته لار وهمه زما د عقل د داد خلق په یونان کې نشته ګوره خامار مې ډبلی کو پې مړ مار وهمه زما د عقل د داد خلق په یونان کې نشته ګوره خامار مې ډبلی کو پې مړ مار وهمه ستا د تصویر د خاموشۍ عمره مزه یې نه وه که نه نو زه خپله رباب هم مزیدار وهمه ستا د تصویر د خاموشۍ عمره مزه یې نه وه که نه نو زه خپله رباب هم مزیدار وهمه د چا په سترګو کې چینې د خمارونو وینم د چا په سترګو کې چینې د خمارونو وینم داجي ته ویم نو که رضا شو دا کوکنار وهمه شمال خوب مننه جي شمال خوب تعبیر کول هسې په ناسته نشي خپلې بانو پسې به جۍ د کړمار وهمه او غزل دی جي چې خدای دې اول د ښایستونو تماشې وبخي خدای دې اول د ښایستونو تماشې وبخي بیا دې زمونږ د ارمانونو جنازې وبخي او د جنتي بوراق یوازې سیل به خوند رانه کي ما دې خدای وبخي خو تا دې هم دغې وبخي د جنتي بوراق یوازې سیل به خوند رانه کي ما دې خدای وبخي خو تا دې هم دغې وبخي لاس مې وده و خو ستا سر مې تې وریسته نه کو لاس مې وده و خو ستا سر مې تې وریسته نه کو زما یقین دی اختالا به مې په دې وبخي لاس مې وده و خو ستا سر مې تې وریسته نه کو زما یقین دی اختالا به مې په دې وبخي او زه په دواړه جهانونو کې مورچې نیسمه زه په دواړه جهانونو کې مورچې نیسمه خدای راته شرف دی د جومات هم مې کدې وبخي او زه په دواړه جهانونو کې مورچې نیسمه خدای راته شرف دی د جومات هم مې کدې وبخي په چوپه خوله د زبیرګي جرأت هم نه دی شوی په چوپه خوله د زبیرګي جرأت هم نه دی شوی خدای دې د خاورو سره ټولې پوښتنې په چوپه خوله د زبیرګي جرأت هم نه دی شوی خدای دې د خاورو سره ټولې پوښتنې وبخي د خودبینۍ د خوشفهمۍ غلط فهمۍ خراب کړو شماله څوک دې موږ ته سپینې آینې وبخي ډېره مننه هغې پیج باندې ډېر خلک دا شعرونه دي چې د جهل تکه توره شپه هم د سړي لور نه وه د جهل تکه توره شپه هم د سړي لور نه وه خو دا یوه نیوه ډیونې هم د سړي لور نه وه د جهل تکه توره شپه هم د سړي لور نه وه خو دا یوه نیمه ډیوه هم د سړي لور نه وه قسم دې وکړو خو هغه هم صحیح جړه شان وښود قسم دې وکړو خو هغه هم صحیح جړه شان وښود واده دې وکړه خو هغه هم د سړي لور نه وه قسم دې وکړو خو هغه هم صحیح جړه شان وښود واده دې وکړه خو هغه هم د سړي لور نه وه یوازې دا نه چې خبره دې کږه وږه تا لګولې اندازه هم د سړي لور نه وه یوازې دا نه چې خبره دې کږه وږه مننه جي یوازې دا نه چې خبره دې کږه وږه ستا لګولې اندازه هم د سړي لور نه وه زمونږ د جنگ منطق د سره د سړي زوی نه و زمونږ د جنگ منطق د سره د سړي زوی نه و ستاسو د امن فلسفه هم د سړي لور نه وه زمونږ د جنگ منطق د سره د سړي زوی نه و ستاسو د امن فلسفه هم د سړي لور نه وه ځینې کلام مکالمه او کالم دور پیټی مو
ځینی کلام مکالمه او کالم در پټیم وو. ځینی خاموش رویه هم د سړی لور نه واه وه. واه واه چې د پښتو وه ما سلګۍ هم ملالۍ ګڼله، چې بې پښتو وه نو ناره هم د سړي لور نه وه. په ځان یې هم کړو شماله په لړزان یې هم کړو، د ځان یې نه کړو سانحه هم د سړي لور نه وه. ډېر ښه. دا و شمال صاحب چې دلته په دې مشاعره کې برخه اخیسته. ستاسو د ټول